سلامونه وخت مو په خیر تاسو موږ تاسو د پایثون د کلاس 5م درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په پایثون کې دنه په یو نوې موضوع باندې کار کوو چې هغه موضوع ته موږ تاسو ټایپ کاسټینګ ویلی شو ګورئ په پایثون کې ټایپ کاسټینګ موضوع یو له مهمو او ښه موضوعاتو څخه دی راځو لومړی په دې باندې کار کوو چې دغه ټایپ کاسټینګ خپله څه شی دی The conversion of one data type into the other data type is known as typecasting. ګورئ typecasting هیڅ سخت موضوع نه دی صحیح ده typecasting څه شی دی د یو ډیټا ټایپ بدلول بل ډیټا ټایپ ته یا هم موږ سره یو ویریبل دی فرض کړئ موږ سره یو ویریبل دی د A په نوم سمه ده او په دې کې موږ سره شته دی څه شی یو موږ سره یو سټرینګ دی او په دې سټرینګ کې دننه موږ تاسو یو نمبر لیکلی شل اوس د دې ډیټا ټایپ او تاسو سره څه دی سټرینګ دی زه غواړم د همدغه ډیټا ټایپ چې کوم دی دا یې څه ته کنورټ کړم یو انټیجر ته کنورټ کړم نو دغه کار به موږ تاسو د څه له لارې کوو د ټایپ کاسټینګ له لارې موږ تاسو همدغه کار څه کوی شو ترسره کوی شو یو ډیټا ټایپ د یو ویریبل ډیټا ټایپ چینجول یا بدلول بل ډیټا ټایپ ته دغه کار ته موږ تاسو ټایپ کاسټینګ ویلی شو Python supports a wide variety of functions or methods like integer, float, string, tuple, set, list, dict या dictionary. Python موږ سره ډېری methods چې کوم دی یا functions چې کوم دی دی سپورټ کوي صحیح ده لکه په دې کې انټیجر یو string دی ته انټیجر ته کنورټ کوي یا float دی یا string دی یا tuple دی یا set دی یا list دی موږ سره یا dictionary دی دا ټول موږ سره Python څه کوي سپورټ کوي موضوع ډېر اسانه دی راځئ دلته ما له چیټ جی پی ټي څخه هم دا پوښتنه کړې ګورئ موږ سره دلته لیکلي ان پایثون ټایپ کنورژن هم ورته ویل کېږي also called typecasting هم ورته ویل کېږي is the process of changing one data type into another صحیح شو یو پروسس دی د څه شي د یو ډیټا ټایپ چینجولو بل ډیټا ټایپ ته اوس راځو ټایپ کاسټینګ ډولونه په څو ډوله دي موږ سره ټایپ کاسټینګ په څو ډوله ترسره کیږي ګورئ اصل کې ټایپ کاسټینګ موږ سره په دوه ډوله دی یو ته موږ تاسو ایکسپلیسټ کنورژن ویلی شو او بل ته چې کوم دی موږ تاسو امپلیسټ کنورژن ویلی شو لومړنی چې کوم ایکسپلیسټ کنورژن دی دی موږ تاسو سره د کنورژن اف ون ډیټا ټایپ انټو انother ډیټا ټایپ done by programmers intervention صحیح ده دا داسې یو پروسس دی د یو ډیټا ټایپ چینجولو بل ډیټا ټایپ ته چې خپله د پروګرامر په واسطه ترسره کیږي یعنې د پایثون له لارې نه ترسره کیږي خپله پروګرامر راځي یو ویریبل ورسره دی د دې ډیټا ټایپ چینجوي یو بل ډیټا ټایپ ته نو دغه رقم ته موږ تاسو څه شی ویلی شو ایکسپلیسټ کنورژن چې مینوالي د پروګرامر له لورې دی څه شی شوی اوسي ډن شوی اوسي ډېری وخت دا یو ریکوایرمنټ اوسي ډېری وخت یو ضرورت اوسي نو دغه ډول ته موږ تاسو بیا ایکسپلیسټ کنورژن ویلی شو عامې داسې زده کوي کوم چې پروګرامر خپله ډن کوي دې ته موږ تاسو ایکسپلیسټ کوم چې د پایثون لارې ډن کیږي دې ته موږ تاسو امپلیسټ کنورژن ویلی شو فار ایگزامپل راځئ په عملي ډول زه تاسو ته دې مثال در کوم فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی د فدا په نوم سوري زه راځم دلته لیکم فدا د فدا په نوم یو ویریبل دی او په دې کې ما یو سټرینګ واخیسته او په دې سټرینګ کې ما ولیکه 300 دی سټرینګ او لیکنه پکې څه شی دی لیکنه پکې نمبر دی زه اوس غواړم همدغه نمبر ته کنورټ کړم یو انټیجر ته دی کنورټ کړم یا یو فرض مثال ما سره یو بل ویریبل هم دی صحیح ده لومړی خو به زه تاسو دا مثال درکړم نو دې لپاره چې زه دی کنورټ کړم یو انټیجر ته نو ویریبل خو تیار جوړ دی په دې موضوع خو موږ تاسو مخکې کار کړی چې څنګه یو ویریبل جوړولی شو زه راځم یو بل ویریبل جوړوم د ریزلټ په نوم صحیح شو او په دې کې زه ورته لیکم چې څه شی انټیجر INT ځکه زه غواړم چې دی انټیجر ته کنورټ کړم نو INT به ورته لیکم او د ویریبل نوم به په دې کې دننه زه ورته لیکم ویریبل نوم زموږ استاد څه شی و فدا و اوس دغه چې کوم سټرینګ و دی کنورټ شو موږ سره څه شته یو انټیجر ته ته اوس راشه دلته ریزلټ کې زه راځم پرنټ کوم ورته او پرنټ کې ورته یم چې ته ماته دغه څه شی که دغه ریزلټ چې کوم دی دا ما سره پرنټ که ریزلټ دی به موږ تاسو سره پرنټ کېږي راشه دلته پرنټ شوی به اوسي 300
خو اوس موږ او تاسو څنګه پوه شو چې دا یو انټیجر دی او که دا یو سټرینګ دی نو دې لپاره هم لنډه لاره دی زه راځم همدلته ورته په پرنټ کې دویم ځلي لیکم ورته چې ته ما سره د دې څه شی وکړه ټایپ او ټایپ موضوع موږ او تاسو په مخکیني درسونو کې ویلي د څه شي ټایپ د ریزلټ ټایپ ماته دلته وښایي چې ټایپ یې څه شی دی تاسو راشئ ګورئ د دې ټایپ موږ سره څه شی دی انټیجر ته کنورټ شوی دی خو که چیرې زه راشم ډایرکټلی د فدا چې کوم ټایپ دی دی دلته غواړم چې په دې ځان پوه کړم نو د فدا ټایپ به موږ او تاسو سره څه شی اوسي د دې ټایپ به موږ او تاسو سره سټرینګ اوسي ځکه هغه خو کنورټ شوی نه دی دا په ریزلټ کې موږ سره دلته کنورژن ترسره شوی ګورئ د دې ټایپ موږ سره سټرینګ دی حالا چې موږ سره د ریزلټ ټایپ څه شی دی موږ سره یو انټیجر دی نو دغه ډیره لنډه لاره دی چې په دې لارې موږ او تاسو کولی شو خپله ډیټا څه کو خپل یو ویریبل کنورټ کو د یو ویریبل ډیټا ټایپ کنورټ کو بل ډول ته سمه ده بل په دې کې بله موضوع دا دی فرض کوئ که چیرې ما سره دلته لیکنه ده فرض کوئ زه راځم دا ټول ډیلیټوم له دې ساحې څخه ما سره یو ویریبل دی د ا په نوم صحیح شو او په دې کې ما سره د یو سټرینګ کې ما لیکلی دی 300 صحیح شو همداسې زه راغلی بل ویریبل ما جوړ کړی د بی په نوم او په دې کې ما لیکلی دی په انټیجر ډیټا ټایپ کې یا نمبر ډیټا ټایپ کې ما په دې کې لیکلی 433 دا دوه ویریبلې دي زه غواړم دا دوه ویریبلې سره راجمع کړم ا له بي سره جمع کړم خو که چیرې زه راځم دلته په پرنټ کې همدا ورته لیکم چې ا پلس بی یعنی ا جمع کله بی سره او زه راځم دی رن کومه نو دلته ما سره یو لوی ایرر راځي ولې ایرر راځي ځکه د ا ټایپ چې کوم دی یا ډیټا ټایپ چې کوم دی هغه موږ سره سټرینګ دی او دا لاندنی چې کوم دی دی موږ سره انټیجر دی نو ته څنګه یو سټرینګ له انټیجر سره جمع کوې دا کار خو ناشونی دی نو د دې لپاره چې دغه د دې لپاره ریکوایرمنټ تاسو سره څه داسې دی چې دغه چې کوم ا دی دا باید تاسو څه شی کوئ یو انټیجر ته کنورټ کړئ نو د دې کنورژن لپاره به تاسو څه کوئ دلته به راځئ دغه ا به کنورټ کوئ څه شي ته انټیجر ته نو دې لپاره به تاسو راځئ او هماغه سیم مخکینی پروسس به اجرا کوئ تاسو به راځئ چې هر څه په نوم ویریبل جوړوئ خو زه د ریزلټ په نوم جوړوم صحیح ده او په دې کې زه ورته وایم چې انټیجر int څه شی انټیجر ته کنورټ کا ا په نوم چې کوم ویریبل دی دا انټیجر ته کنورټ کا او زه راځم په پرنټ کې دلته ورته وایم چې ته څه شی کوم سره ا نه result صحیح شو result plus b result جمع کړل b سره او تراشه اوس د پرنټ کدر سره رن کدر سره ګوري دا دواړه سره جمع شو 253 د دې ثواب دی کچېرې سره سم د دې result په ټایپ ځان په اول غواړم نو پرنټ کې زه ورته لیکم چې دلته زه ورته لیکم چې ټایپ د څه شي ټایپ زمونږ په کار دی زموږ د ریزلټ ټایپ چې کوم دی په کار دی نو تراشه دی پرنټ کله ځان سره وګورئ د ریزلټ ټایپ موږ سره انټیجر ته کنورټ شوی دی یا انټیجر شوی دی یوازې دا نه چې تاسو کولی شئ یو چې کوم سټرینګ دی دا انټیجر ته کنورټ کړئ کولی شئ همدغه سټرینګ چې کوم دی یو فلاټ ته کنورټ کړئ یا همدغه هغه چې کوم دی موږ سره ګورئ که چیرې ما سره د اشاریه داره ډیټا وه او دا زه غواړم چې څه شي ته کنورټ کوم اوس دی کلوز کوم او دی دوباره رن کوم نو ګورئ دلته موږ سره څه شو یو ایرر راغی ځکه په دې کې دننه چې کوم ډیټا دی موږ سره څه دی د فلاټ دی نو زه راځم دی څه شی کوم فلاټ ډیټا ټایپ ته څه شی کوم کنورټ کوم بس تاسو راشئ نو ګورئ د دې ریزلټ موږ سره ډیټا ټایپ فلاټ شو او دغومره د دې څه شی شو موږ سره ریزلټ راغی نو موضوع داسې واصل کی چې یوازې نه په دې تاسو هغه ونه کوئ چې یوازې موږ کولی شو یو سټرینګ یو انټیجر ته کنورټ کړو یا همدغه موږ سره اوس یو انټیجر دی موږ کولی شو چې همدغه څه شی کو یو سټرینګ ته کنورټ کړو فرض کې زه راځم صرف دلته پرنټ غواړم چې د ریزلټ اوسي د ریزلټ د ټایپ او په ریزلټ کې زه څه داسې کار کول غواړم چې str یعنې سټرینګ که چیرې سټرینګ ته کنورټ کول غواړئ یو ډیټا نو str به ورته لیکئ او دغه بی په نوم چې کوم ویریبل دی دا ماته سټرینګ ته یا str ته کنورټ کوو اوس راشه د ریزلټ هغه به څه شی اوسي str به اوسي بی موږ ته څه شی کوي یو سټرینګ ته کنورټ کړ نو مختلف کارونه دي تاسو کولی شئ چې په دې کې هر یو ستاسو خوښه وه استفاده ترېنه وکړئ انټیجر ته یې چینج کوئ فلاټ ته یې چینج کوئ سټرینګ ته یې چینج کوئ ټاپل ته سیټ ته
لیست ته یا هم ډکشنری ته کنورټ کول غواړئ دا ټول کارونه تاسو کولی شئ د ایکسپلیسټ کنورژن لارې ترسره کړئ. اوس به تاسو ته یو بل کنفیوژن پیدا شوی اوسي. ایکسپلیسټ خو موږ پوه شو چې پروګرامر یې په خپله څه شی کوي ترسره کوي، پروګرامر خپله دغه کنورژن چې کوم دی ترسره کوي. اوس امپلیسټ کنورژن سره هم کنورژن دی. According to the label, one data type is converted into other by the Python interpreter. Implicit چې کوم دی دا خپله د پایتان له لورې رن شوی اوسي. پایتان یې خپله څه شی کوي موږ سره کنورټ کوي. لکه فرض کړئ راځئ زه تاسو ته یو عملي مثال در کوم. ما سره دلته دوه ویریبل دي صحیح شو. یو ویریبل د A په نوم دی او په دې ویریبل کې ما سره موجود دی دلته 2300 صحیح شو دا ما سره موجود دی. بل د B په نوم بل ویریبل دی ما سره او په دې کې ما سره موجود دی 402.2 صحیح شو. د موږ سره لومړنی چې کوم ټایپ دی زه به دا کمنټ کې ولیکم دلته د دې موږ او تاسو سره څه دی سټرینګ دی یا str لاند ورته ولیکو او د دې ډیټا ټایپ سوري د دې موږ سره انټیجر دی او د دې موږ سره فلوټ دی د دې موږ سره فلوټ ډیټا ټایپ دی. نو اوس کچېرې زه غواړم دا دواړه سره جمع کړم. زه راځم فرض کړئ د ریزلټ په نوم ریزلټ په نوم یو بل ویریبل جوړوم او دغه موږ سره چې کوم A په نوم ویریبل دی دا راجمع کوم له B سره. نو اوس تاسو ماته وایئ چې د دې ریزلټ ټایپ به موږ سره څه شی اوسي، ډیټا ټایپ به څه شی اوسي، دا به انټیجر اوسي که فلوټ به اوسي. نو اکارډینګ ټو ریکوایرمنټ دا خپل ځان څه شی کوي چینج کوي. راځئ په همدې ځان په اول غواړو. زه راځم پرنټ کې او لومړی ورته پرنټ کې لیکم چې ته ماته څه شی کوه دغه ریزلټ ماته پرنټ کا صحیح شو. لومړی خو دا کار وکړه چې ریزلټ ماته پرنټ کا او د ریزلټ پرنټ کولو نه وروسته ته ماته په دې کې د ټایپ پرنټ کا ما سره د څه شي د ریزلټ او د یې له ځانه سره سیف کا او زه راځم ورته یم چې دا یې موږ سره رن کا. لومړی موضوع خو دا شوه چې د دې ځواب شو 2353.453 دا یې ریزلټ شو موږ سره دا دواړه سره راجمع شول. د دوی چې کوم ټایپ دی دا موږ سره فلوټ دی. تاسو ما لومړی ویلې په دې کې موږ ګورئ هیڅ کنورژن موږ خپله نه دی ترسره کړی، موږ عام خپله جمعواري ترسره کړې ده. خو دلته څه شی وشو د دې ټایپ چې کوم دی دی موږ سره څه ته کنورټ شو فلوټ ته چینج شو. دغه رقم کنورژن ته چې کوم دی موږ تاسو امپلیسټ کنورژن ویلی شو چې پایتان انټرپریټر خپله ګوري که چیرې نیسسري وو یا ضروري وو یا اکارډینګ ټو لیول د لیول مربوطه څه شی کوي یو ډیټا ټایپ چینج کوي بل ډیټا ټایپ ته خپله پایتان انټرپریټر چینج کوي ستا ضرورت هم ورته نشته. اوس د دې ټایپ انټیجر او د دې فلوټ دا یې راواخیسته ریزلټ کې چې کوم جمعواري موږ او تاسو سره کې دا دواړه یې څه ته کنورټ کړه دا دواړه یې موږ او تاسو سره فلوټ ته کنورټ کړه. نو دغه چې کوم چینجینګ ترسره شو یا ټایپ کاسټینګ ترسره شو دغه رقم ټایپ کاسټینګ ته موږ او تاسو امپلیسټ ټایپ کاسټینګ یا امپلیسټ کنورژن ویلی شو. ځکه خپله د څه شي له لارې ترسره شو د پایتان انټرپریټر له لارې ترسره شو. زموږ او ستاسو ضرورت نه و چې موږ او تاسو لاړ شو دی څه شی کو چینج کو. نو امید چې موضوعاتو باندې به پوه شوي یاستئ. له تاسو څخه مې یو وړه هیله ده زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش دا کوئ چې زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو سره هم شریکوئ. تر بیا د خدای په امان.